د مدرسې د مولانا نه د مور او پلار نه ضرور اوریدلې خو په دې خبر باندې عمل کول تا څوک هم تیار نه دا کہانی هم دیو داسې انسان ده का मौसम मस्त महीना चांद से आया कोई हसीना लाया लाया नगीना गाला याला दिल ले गया गाला याला दिल ले गया कावे वाला देखवा रावड़ा या कावा खांजी का तकी रावड़ा देखवा خانجی پکاتا کہ ولا مرغم راوے ایو دی ماں لا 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 دل لے گیا یلہ کا دی ٹیر خو بے دانہ کڑے را بلو مو دا ٹیر لگا ولے نو نو جے کبان لے مول راغستے نو ٹیر او دانے رانا اوکڑا شاباشه چنی دی بګه چولې دا چنی به وا چولې جی نسمنه لګ نیمبو په کینی جوړا وا کنه یاره تاسو ویلې نه دی تیری بی خونه با سزا خو کین خنجی نه بشي وای خو دې دی غړ کته ودا وا تا باشی په نوړ دی په حکړې وک دا وړ لړد نه را پریوځي واله یو ګټ ټوک به دې خوراکا سلام علیکم نو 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 علي خوا علیکم السلام سلام تو با د سی په پاکي ور واړه ولا کور کې دلې جوړ چې نه درکې ساده په لاته روباسي الا که یو کا ور واړه خانجی کا تا کې نا زما کاته کې بقای می خانجی وای نس منا اخه سړی خوروان شو زما له بدغه به گزاره وکوس په خېټ دې لاسم شاکا شو خورم وعلیکم السلام استاد جی څنګه خې کور ته خیرو الحمدلله دا مله کدا غریشته دارم نشی کېده دا شی تور ده داخلك سری چرته زیرو رو استاد جی شیرین کوټو ته زو مردان شیرین کوټو رسا کیا او شیرین لاړ بشم کړه سو پیسې باندې یلا در استر کې ولې به یاره سو خان استر کې اچانک ماشه پری وته یاره داسه پجا خو ته وګوره تو وګوره لا تبای کما ناشتا پکې ما ته به ټوګه دې ګټ کې دې جوړي ناشتا ناشتا ماشي ناشتا واره خزا بزا بس او کنه یار نو ته 100 روپے ورکې تا خو بغاړي بوتري منګه بوتري 300 روپے ورکو په مخه زورا زو اله کې دا ته سکه یار خپل ګاډي باندې لګم کپڑا وام څو خان مارا سا ګاډي هغه دې دا دې مړه خپل ګاډي څو درګه ها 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 بچا زنه موزګار زار یار نو دغه استاد برا سلار چی دیم درس نه شتلې استاد جرا زبا سلار بلوزگار نشتا زبا سلار جنده دیم نه وزگار ز څنګه نه مدګار سو خانه خو کولیا مزګار مړه غړې وړې استاد یې کینا 100 روپے ورکې سلور زرا ورکې سلور زرا ډیر شې دی سل بدن کم والم هغه مې دی وزنه لستنګ واله ټیک ده صحیح ده زرا زرا مخ کینا زرا ترور زرا ترور زرا دا ترور دی چاته وی ترور خو نه نه خو ده جنې و کینا وې را ده مخ کې یعنی ای ماته ترور نه خاجی خا مخ کې شړ کې کینې جی نه نه بلدا نہ شاتا خره شاتا زی ورلا خره زلو ته خرابي خا ما و سندريانی به ګوري مخ کې کړه طوفانا دې کسانو سره مزه ولی دا ما ته ټیک نخ کاری خو ټیک تی ستا په ما باندې خورس پرزو کیږي نو ټریپ مې نه دکړې په دې وجه خپل کار سره کار ساته دا واره بیا به ګوره را نشي مړه رازم دا واره
منځونو ټیم نه منځو کا ګوره خب بل ما ده انسانه نیکا حاجی چې څو ټیم نیم ضرورتي کنه زه په بغندی مشهور یم ما ته په اړه کې بغندی یو ډیر نامزد ډرې ورې ما ښه زه په دې ودونو کې نه دی لکه د بغندی په دې ګاډو کې وو زما په وخت باندې سړی راسوم چې څو ټیم یې ما ته وایي زما نمبر ځان سره کا وایه نمبر دی زمونږ هوګاډې ډېر پکارېږي نو به زه یم که نه نو دا روړ به دې په څه کې پکارېږي وایه نمبر دی وایه 0346 وشو ښه یو ځلې بیا واوره ښه 0346 0346 ډېر به ایمانه دی هلکه ښه ها واو د زما په شانې صحیح سړی په کې خدای ګو مړه نشته په کې ای دغلته اوبه پرتې دي که نه شاته ځي کې بس هغه سکه ښه ګرمې دي خو لکه خیر دی بس نه چېرته دوکان ته ودرېږه اوبه به هم راوالو پیپسي به هم راوالو هلکه دا خبره دې د کار وکړه نو ما سه به پیسې نه وي که نه ما هغه پیسې غونډې پرېښودې دا واله پیسې واله ښه مخامخ دکان نه به راوالو که نه راواله ښه دې کې څه څه پکې راواله یو پیپسي راواله او دغه راواله چپس مپس راواله ځان لم پکې څه راواله ښه دې زنانه ده به زه یم اشتنګ راواله ما به زه راواله زمونږ پیسې چې او د زنانه اشتنګ خوښې شور شربت یې که نه چوره زه راواله دغه دې ورشهته دلته کښېنه زه به نه شم دا ګاډی مونږ ته مه بندوه ښه زمونږ یخنی کېږي چې له ګیټر راته پکې چالو ګاډی مه بندوه ګاډی نه بندوه نه ګاډی مه بندوه ګاډی بند کړی وې مړه نه نه نو مونږ لکه زنانه یخنی کېږي که نه لکه داسې ښه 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 بازار ټیکې زنانه یخنی کېږي تا له پکې لویه چپس راواله خیر دی خیر دی زنانه ډیره تیزه نه ده نه نه خیر دی کور کې به ته دې سه څه ټیم تېرې یاره تا اوس استاد یې ته مونږ سره څه دغه کې خو زه ورشه کنه یار زه بس دا لیس چپس خو درسره اول یم که نه اشتین سره رو رو کې د قدمونه لیلا شړنګ د بنګلو دې عالمونه خبره وینا لیلا هلکه دسه به دا سټینګي ښه قرض مانگ کر شرمندہ نہ کر ادھار ایک جادو ہے جو بندہ لے کر غائب ہو جاتا ہے قرض بند ہے ادھار ایک جنگ ہے اس لیے بند ہے الکہ جوڑے دکاندار خزا پلے دے قرض دار ہو خا زکہ خود سے ٹوس کاغذات لگاولی اور زم پی دا شتنگ وتی وسرا والو مڑا ادھا کاتے کتاب را والو نوسیا قرض کرنے کی بار بار غلطی پر بندے کو خصوصی جال دیا جائے گا کاکا سوچ می کوم یار دا جړ ولې شیز دی لګولې دی د قرضدار جوړ سم ځپلې ښا نوم دې د قرضداري ورکش د کلی د کریانی دکاندار خو غر کی یو لاک روپو سودا راوړي د لاس کم یو لاک روپو یو لاک روپو قرض تل او د لزر روپو سودا به کوي شي کلی ډاکټر ته به بربادي او د مارکیټ ټیکسي والے ته به دغه دغه زه خپل ټیکسي والم کاکا د ناخې منځ دی وښتو ای مسلمان د شپې په نیمه شپه ولا زنانه وې سما
او سبا بدر کو پکلو نو کلو زما پیسې پوری دی دغه چل لیک نه زمن د خلک بل خو سودا وای سره کاکا د شکارو کا دا لوټ والا غو صبر وکا لکه د دیروجی چاکو تیر دی وګستنی کی پام کا واخا خیر او بشی زہ سودا وای دی کی یو سوریشتنګ راکا یو پکی لیس چپس راکا او یارا غسړی دی بوتل لاغستو خو سړی ډېر خوش سړی دی دغه ته کټ کا پاکې ته کټ کا الاس بیا اشتنګ والا اشتنګ والا اوې هغه الیاس دې کچی شه دغه خو نشتا خپل مرچکی والا شتا ها ها یا بزنانه دې ادانه یې سره شدار ده دغه څه شاډوله ماډوله او شاډوله بس ټیک دی ها نو څه مرچکی چې پکې نه ښه مرچکی پکې نه کنه نو آل ریډي زنانه لکه اور خلی کی وڑی ټیک دی پدې مرچکی ما ته نه پویږي واده نکړې نه کنه پدې خبر نه پویږي ها اے کاکا د شکار دی کنه چې بقیا پیسو کې رااله یو چیو راکا اسې د ځان د تره په چونګي باره کې چیو شته نه خدا چې نه ټول پکې واله ځا او کنه دا زنانه له کوم دی زه خو د دې شرګاړي ما خاص ها او چې سې راضي کنه ډنډه خټه دې راضي ما ته وای زما بغندې نوم دی بغندې ها وا ها خلاص واده کې لګه د بغندې وزم کاکا کستا واده دویم کنه ما ته وای زه بل ډولې راوړم ان شاء الله به دوا کا وزه او کاکا دې نه الهه واده خو پرېلا کاکا دې راځي کنه ما ته وای دا لکه ما دې کار مې نو دا په سو دی ها دا په پینځل لس روپۍ مړه په پینځه و لګو ځنانه له بيوي سم خراب اخطار دا کېږي زه دا اور سم بيڅه کڅه کنه دا قصې دا خلکو دا پولي مدي و کړو کاکا دا ما پیسې دي نه 100 روپۍ اغشتې شما هر کله اغشتې شو په خیله سو وخت ټول ما خیله دا کاکا ته په دا دکانداري ست ډېر لا دې خیر وکړه چې بل اسکل وکړم نه نه بس داشته چې مې اوس کله دامې دې خو دې اعظم خدا زنانه نم سی وای بابا دا خو نقلی دی بیلونو تا نه کتو بابا تا سره الگا و درینا اډا راستو دی وراجا زه شکیو مچ دا شکری نه غلو دی کاکا ولی دا و کاکا ولی 2 روپۍ مې درکړي کنه 2000 لوټ خو نه دی زه روپۍ خو دې را کړې ما ته هم بله ده خو هغه هم دی چې دي دی سي ها دی سي کاکا خدای وکړه دا زمای په خدای تعالی مې دې قسمی که دا زمای دغل دمې سورلې را وړي ګاډې مېل ته ولاړ دې پوښولي او دا لور داغه دې په خدای کې نو کا دا لیکل نینی نو قرض تا زه بابا ولیدم چې راشه دوکه به کوم دې شي نور به ورکم زه پتا شکوم چې ستا دا مشاهده ده غلو ده وګوره تقاضي زم درک پکې لګي کاکا خدای کو کتا سوک دوکا کی خلکا د پانی درک پکې لګي نو خدای ښه کرانه لاشي اوس به پولیس یو ته به یو تا نه بي راشه مو سیا مینا کو پولیس اے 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 پرې دا پولیس نه ما واسه دا ولې نو پرې وادو اے خوري دې پلا دي کړي و په پویا کته د نامي ګرامي سره خدای کو کاکا کدي شي لوټ ما در کړي کنه خبري وته نه کې ها جی ها وړه ته کې نه ښاټه په څه ایو دې ما دادا او بابا بابا اے ګوتن باندې نو اے کیا پیرانو کاکا زنانه به انتظار فدا شو ته بیا بوم دي کاکا دې پریزر دا چابی راکه په خپل دکان کې فریج تالا کړی دی راغور سي هلکه کنا د څه مو کوم بیا چنته ملک شپ خدای چرای دا کومې ګر کړې دا کو دالیا ایو دې ما او دې
ګورا حالا حالا مسلمان دا چیپسو نو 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 کوم نه دې غار کړل کا دومره چیپس خو ما پدې حالا دومره چیپس ملک سیب لاسرا که دومره چیپس خو ما پدې میاش کړې دې خرج کړې سوبه دې پدې ګلډه کې وګړاله خدای دې تابو برباد کاکا پانسۍ له څوک رواني پوښولې اپا ځان نه پیږي ملک سیب ته قشم دې چې وایم وګینه وباسم ولا نه دا ګوتې راځو دا کنه شم ملک سیب دې کار دې کنه زمانم بغندې او شرګل ټیکسی سټاند کې ټیکسی کوم دا غلطه کې خځه ما نامې ګرامي سړې مو نوم لرما چانه دې ته پوسو کې شرګل ټیکسی سټاند کې بغندې پوښولي مته ایرور نو ما بده ته وخی دې سړی نه مې ضرور پولو ټاړو ملک سیب په خدای بشي پتا بشي سورلې راکړې دې دغلته مې گاډه ولاړې لښ سپینه کوبرا ولاړې نو نه شړونه نو د زر روپو نو د دې سي د سي هغه په چم کې اوس کې غوډه غیب کړې کا گاډي وړي و کنه ته تم چې نماز ما نه ده کنه زه ته هم چې دې سي نو ته دې سي نه ده نیکه مې راو نو ټو خا نو ته سره دې او الو نو واخو هغه ما شومې وله مله ما شوم نه ورا ول را ما شوم نه زه ته گاډه ته خام دې ما سیرم نه پریزم سر دا سور لې وینا او دا گاډه وینا گاډه کم ځای دا ته ولا اړ دې بده مې نو کاکا ته خو پولیس د بسرا ولا ما اول دې بده اودس باندې وغربو ما بلابل پولیس سره ګو گاډه راځنه زور ته چې گاډه وینې نو نامي ګرامي سلام په شرمونو مو شرمو ولا دې غلوم مور د خپل طریقې ډېرې بدلې کړې کاکا خدای ګو کتانه سوپ کیرلې پټ کی کیرلې نو ملک سیم نو گاډه خو وینې کنه دا دې ګوره دا دې ملک سیم زور ته هم دغه گاډه دغه وی گاډه کم دې ای اورما منسرم بدر قديم نو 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 خدای کو ملک چې بدل تا ولاړو کم دې په خدای تعالی مې قسمی سره د سولو ولاړو غل شړای چې نه پیږی قسمونه بډې خو یو جګړه بکې او چغ بډې وای ملک صاحب خدای کو د دې سړی نه مخلاص کې دغل ته وکنه دکان ته کا نه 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 دکان ته خو په شل کار کې نه دن کوم ځان به دا چپسونو نه نه خلاص دی او زری دغه نه کو سم د بوز ښه جوړو او به شرګل تانه زنده آباد او ال افسر خان دا لازم زنده آباد کاکانو خدای کو کنه دلته ولا پولیس مو سره شرینګ نو تکړه ده ها بیا غلانه کی کاکا خدای پاک دا پولیس زر را ولید پولیسونه خدا ولوس ډیر خطرناک دي کاکا وصیت د تو کما ما ته به وصیت کی خیر لکه مشر خوته خو وصیت زمام ځان سره واه وکړه کنه نه کړه دې کشرانو خبره موریدل خی د سې کارو کا کنه چې ارس کوا خو په یو نی وزنانه یت بارونه کی مړه په یو نیمه پټولې ما کا وبا دې زما په شان سر وخلې بر وخلې بغړې دا وزې خو پیسې نه کومه خو زه خلی نورم دی پوه کړم خو دې کار وکا څه خاتمه تولیکا ځکه چې د دوو کالو لپاره اډیا له جیل ته ځي کاکا ملک چې بګاډه ستا دی دې کار وکړو یو غوږ یې پاتې دی که نه زموږ پاپا ټیکې چې راشم که خیری بس به دوړه کومه او دا ګاډه به دننه والمه یو خواسم لاړ سری وکړ